كورة انا غريب رامك مستعد لا تاخد منك بس بيقول انا غليو الذي تبغى برمات كتاشا تقوى اخبال ماسكي كمان تتشورونا مورونا راغست دي ياخد يا دي غرق التخرق وتباك التابك بجارة وطرع توب كده السلام علیکم ګران کتون کو تاسو ګورې مې صاحب شل چین نو زم تاسو رو مختار ساګر ګران ملګرو نن را سره یو ملګری موجود دی چې کم دی نو د بډېګانو په خې هم کې ډیر خېسته خېسته د بډېګانو چې کوم خېری دی هغه درته کوي او نور هم یو څو قسم آوازونه دی کولای شي نو د دنه تاسو کو چې په څه طریقه باندې دا آوازونه کوي او تاسو ته هم دا آوازونه چې کم دی نو دا دی کوي چې څنګه کوي دا ټول ناول خو د ملګرو سره خپل تعارف وکړه السلام علیکم زه اسد خان ما او مردان سیدون کې مخفل حالوس مونږ سواد کې سواد کې پاتې کیږم اسد ضرور کم ملګری چې تا ګوري نو دوی ته دغه قسم آوازونه کم کم آوازونه کولای شي په کومه طریقه کولای شي هغه تو کار یو خو زما الړی د خپل آواز دی بل چې یو دا آواز دی زما یلا ګزګ جلې غي برابرې تبې دوم خدي یو دا آواز یو چې کم د 40 45 سال سره یا خبرې کې السلام علیکم سر وعلیکم السلام څنګه ښه برابر ټیک ټاک او وړه مړه خدي نور کوم خیر دی یو دغه شو یو چې دا بوډۍ خدي دي کور انا غریب رام کې مستعد لا ته موږ بس بیک بوله راغلی یو الله دې تبغه برباد کتا شو د دې نه کو باواز کولې شي کنه دې یو ته څنګه وای او خاص دې جنګور وای امي امي خیر دې گزارو سره کا اجر نه خلګې نه کېنی بلې ته او بیا چې ورته بابا وځور کې ا الګه ځګړې مګه خپل مس کې کما تاسو چورونه مورونه راغست دي یا خدای دې غرق تخرق او تباک تباک بیا را و ټرا ټوب کړه او بوره به به دا ګوره دا شدا شمه کو کړه مورته دا خیر ده لږه دغه دي یا خدای دې تاسو به برباد کی تم خلک نه پلا دغه شي یا څه ضرورت چې کوم وخت لا خبرې کین وای تاسو تکلیف نه مړی کی کڅنګ आवाज بدلولو کی تاسو تکلیف کنه نن موږ نه دونه سمسله نه یوه دی ورې داسې دلته اوس په دې منګوره کې په والد ناظم د پی ټی آی د طرفه دی ها د فضل حکیم صاحب سره ډیر کینی پاسی ناغله بزت لمه ناغه داسې خبرې کوي چې یلګا ته پی دی غوا غوا غا بزول یو ورځ لاړم د دنیا را شو ورته مرتي روري د سلو روپو پیرا کنه ماته ماتی مړه صبر وکه کنه ما بیا بیا مرته مو یو اخره کې پسونه شو مرته یلګا سلو روپو پیرا کنه ها بس هغه چې مات څنګه خیال چې یو سوي دوم رو خاندل هغه ماته وی چې لګا دا ډومبه زلو چې لګا دا ستر راغله تا ماته داسې خبر وکړي کله دا بابا مخکې لګا دا چا خبرې کړې مې پوښت کچاله وتلو دا کیدم قوم چا نه دي دغه کړې نو اوس مو سره ما شل ډېر غب شپ ته هغه سره دا نورم داسې لګا دا کوم او چې دا چا ته مې داسې خیال شي کنه نو ان شاء الله دا هغه واز مو زده کړې او چې سره مرګ ورو راتوي چې دې اسمانه ته आवाज هم کولای شي دا به دی وګان نه ته یو لند شانتي وای یرا خو دلته مړم شي به خدا الله دې خیر کې لګور نږدې شي ته او دې هغه خو داسې غانو تکی سما صفات بجار کوي تخت مینی چی اظهار کوي واه واه ډیر ښه ماشا الله ډیر ټیلنټ دی پکې نو ملګرو کو دا ویډیو خو خوشی وینم مخکې نو ملګرو سره ضرور شیر کړئ زموږ